نو د ننني تړاو په حواله باندې خپل اورېدونکو ته څه وایي؟ نو زمونږ داسې یو اراده ده، خدای پاک دې وکړي چې زمونږ دغه اراده کې مونږ بریالي شو. جی اراده دا ده چې کم پروګرامونه مونږ وکړل نو هغه زیات تر په تاریخ او ادبي تذکره او ادبي تاریخ باندې په ثقافتي چې کوم سفر د کامونو جی پای باندې هغه څه ته چې په انګریزي کې جرنل خبره وه جی پای کې شخصیات راتلل خو ضمناً د هغې ذکر راته. جی زمونږ اوس دا اراده ده چې کوم شخصیتونه د ثوابۍ په کچ باندې جی او د دغه په پښتونخوا په کچ باندې چې د پښتون کام د یوسف زو د مندڼو بیا من حیث القوم د پښتون کام شخصیتونه دي. هغه شخصیتونه که ولسی کچ باندې هغې کردار ادا کړی دی، مثلا هغې جرګمار دي جی د پښتنو په وطن کې روغې کړي دي. په ثوابۍ کې شته ډېر داسې خلک چې خپل ټول ژوند دی چې دی نو د خیر ښېګړې کارونو ته وقف کړی دی. که هغه ادبي شخصیت دی جی که هغه یو رول ادا کړی دی په خپله ټولنه کې، هغه تعلیمي شخصیت دی. خو داسې چې شخصیت دی مطلب دا چې هغه ضروري نه چې هغه سره د روپۍ ډېرې وي، دا هم ممکن ده چې مالدار هم وي خو چې شخصیت هم وي. مطلب دا ده چې هغه شخصیتونه چې هغه موږ څخه دې دنیا کې نشته خو د هغې کردار پاتې دی او د هغې ډېر لوی کردار پاتې شوی دی په پښتنه ټولنه کې، په خپل چاپېرچل کې، او هغې د ژوند له څه ورکړي دي. ځینې کیدای شي پکې ژوندي هم وروستو راشي چې دا سلسله جاري وي. وړومبی به زموږ دا دغه وي چې هغه کوم د رڼاګانو سفیران چې اوس نشته او هغې رڼاګانې خورې کړي دي او هغې چې کوم دی نو په دې ټولنه کې په دې چاپېرچل کې هغې د ژوند سره مینه کړې ده، ژوند سره یې وفا کړې ده او انسانیت له ډیر څه ورکړي دي. نو زما دا خواهش دی او د منیجر صاحب هم دا خواهش دی چې زمونږ څومره پورې وس کیدی شي نو هغه که د هر اړخ نه وي او ځینې پای کې به ګمنام هم وي بظاهر چې دی نو هغوی به ډېر لوی رول ادا کړی خو خلکو به هغوی هېر کړي وي. نو زما دا خواهش دی چې هغوی باندې مونږ خبره وکړو. نننی پروګرام خو زمونږ په یو صوفي باندې دی چې عالم و صوفي و. دا هم یو مونږ سره یو موضوع ده چې ثوابۍ چې څومره کلي دي 500 نو دغه ټولو کلو مقبرې چې دي نو د ډېرو لویو لویو هستو نه ډکې دي. په هره مقبره کې 3 4 5 داسې خلک د خاورو لاندې دی چې هغه صرف بنیان نه هغه کتابخانې وي، هغه تحریکونو په خپل ذات کې او د هغې زمونږ په دې ټولنه کې ډېر لوی رول پاتې شوی دی. نو دغه صوفیان بیا دا ډېره عجیبه خبره ده چې پښتانه صوفیان چې دي نو د ډېر لوی کامي کردار هم پاتې شوی دی، پیسې ونه دي پاتې شوي لکه د دنیا نور ساینس چې څنګه وي. نو مونږ به دا کوشش کوو چې مونږ دغه صوفیان چرته چرته که ورپسې تللو هم غواړي ځکه چې ځینې به په سینو کې وي په صفو کې به نه وي، صفو ته به نه ختلي، سینو کې به پاتې او هغه سینې هم اوس مونږ نه ځي که نه. ژوند خو فاني دی، ژوندي خلک، ژوند خو نه دی فاني خو دا ژوندي خلک فاني دي. نو ظاهره خبره ده چې مونږ دا غواړو چې اوس هم که څوک مشران ژوندي وي هغوی سره میلاو شو او سینه په سینه چې کوم روایات دي هغه هم راواخلو. که کې هر څومره صحت وي هغه به بیا خلک د خپل شعور مطابق د هغې تجزیه کوي او چې کوم مونږ سره په کتابونو کې شته په تذکرو کې شته نو په دې باندې به خیري خبره کوو. لکه څنګه چې مونږ نن یو شخصیت راغسته دی د شاه منصور چې هغه هم خلکو نه هیر دی او ډېرو خلکو د هغوی غوښتنه هم کړې وه اس ام اس په لار باندې به راتلل، ما سره په خپل موبایل باندې به رالل چې یاره تاسو په دغه شخصیاتو باندې پروګرامونه شروع کوي او بیا د شاه منصور ده چې نن په کوم صوفي باندې موږ پروګرام کوو دې باره کې به هم ډېر معلومات ستاسو سره وي او خلکو یې غوښتنې هم کړي دي او باقاعده اس ام اسو کې نومونه هم لیکلي وي چې نورالامین یوسفزی صاحب په دې باندې پوهېږي او هغه ته د مکمل تاریخ هغوی ته پته ده. نو شته نور خلک هم زمانه هم زیات پوهه خلک شته. زما خپل یو د تره زوی دی حمدالله یوسفزی، هغه هم په دې موضوع باندې ډېر ښه پوهېږي، نور بله کسان شته دی. به هر حال چونکې زمونږ د میدان دا زما میدان دی او دې سره زمونږ تعلق دی نو خلکو ته زما ځکه پته وي. به هر حال هغه څنګه چې فارسی کې وایي چې آمدم بر سر مطلب شاه منصور له چې
خبره به داسې صوابی باندې هم کوو، خو د شاه منصور خبره چې مونږ کوو او د تصوف یا د عالمانو یا د صوفیانو، نو صوفیان خو هر چاته پته ده چې څه ته مونږ په معروف معنو کې اولیاء کرام وو، د چا چې د تصوف لار اختیار کړی وي او هغه چې وایي ورته چې دست بکار او دل بیار هغه هستی. نو تصوف چې کوم دی په دې خو ډېرې اوږدې خبرې کېدای شي، دا خو شارټ لنډه دا خبره کوم چې د تصوف موږ سره دوه غټې لارې دي او هغه یو دی وحدت الوجود او یو دی وحدت الشهود. د یو مطلب دی وحدت الوجود چې هر څه هغه دی همه اوست، او د یو مطلب دی هر څه له هغه دي همه از اوست وحدت الشهود. بیا د دې چې موږ سره کم سرخیلان دي چې کم ډېر لوی لوی اولیاء تیر شوي دي، نو د هغوی په نومونو باندې سلسلې دي که نه، څه ته چې موږ 4 سکول اف تاټ و 4 دغه دي که نه، نو هغوی کې چې کوم دی نو چشتیه سلسله ده او لکه حمزه بابا دي او دا چې کوم سلسلې سره تړلي وو که نه، او دا شان نقشبندیه هم پای کې یو سلسله ده. او چې کوم نننې شخصیت صوفي او عالم دواړه چې هم عالم او هم صوفي، د چا خبره چې موږ نن کول غواړو نو هغه د نقشبندي سلسلې سره د هغه تعلق د په ځای دی چې د دې نه مخکې چې موږ په هغه باندې خبره وکړو په حضرت شیخ مانون یوسفزی رحمت الله علیه د شاه منصور، حضرت شیخ مانون یوسفزی رحمت الله علیه د شاه منصور کلی. نو لغوندې د شاه منصور کلی په تاریخ خو خیر مخکې ما خبرې کړې دي، خو لغوندې په ځینې داسې صوفیانو باندې حضراتو باندې لږ یو 2-3 کسان یادول به هم ضروري وي چې هغه هم د شاه منصور وو، نو بیا به د دوی د دور خواوشا کې تیر شوي دي، نو بیا به چې دی نو یو دمه به واخلو د هغې نه پس به بیا په بس که ستړی شوی نو په بیا که درمن اورېدونکو زه یو وړې شان دمې طرف ته